السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. جی قدرمنو کتونکو زه محمد اسرار د خپل فیسبوک باندې لپاره تاسو ته سلامونه وایم. حاضر یم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دا تاسو ګورئ نن د اختر څلورمه ورځ ده او چې کوم دی نو د شپې نه باران راښکې شوی دی او موسم ورسره واپس یخ شو او واپس هغه ګرمي د هغې زور کېناستو کومه چې ورځ د خلکو محسوسوله او دا اوس زه تاسو بیا بهر وباسم. هلته ګورو ډېر زبردست شینکی دی. دا زما د کوره بهر د هغه فصلونه چې کوم بیخي تک شنه ولاړ دی، یو شین څادر غوړېدلی دی او د باران په وخت کې دا ډېر زیات خوند په دې حواله باندې کوي چې په شین کې چې کوم دی نو داسې دوند ټایپ وي او هغومره خوند نه ورکوي کوم چې په باران کې او باران یو ډېر غوړ څیز دی، د دنیا د ټولو نه غوړ څیز چې کوم دی نو هغه باران دی، ځکه چې د دې نه هر څیز ته چې کوم دی نو پیدا رسي او هر یو څیز چې دی نو دا برکتي شي، غوړ شي. دغه مخامخ جلوان کلی دی او دغه شانتې د هغه کلي پورې چې دی نو دا ټوټل یو شین څادر د غنمو د فصل غوړېدلی دی. دغه ورسره پکې چې کوم دی نو ونې ښکاري. انتهایي کلیوال ماحول، یو ډېر ښایسته ماحول. باران په دې وخت کې هم وریږي، ښه تیزه شپه ده او خلک زیات تر چې کوم دی نو هغه په کورونو کې ناست دی، بهر نه دی راوتی. دا زما د غریبۍ کور او دغه شانتې که مونږ بیا پسې نور هم په ښکته لاړ شو. دا زما د غریب خانې د بل سایډ نه یو منظر. دا زمونږ کور دی او دا تاسو ګورئ باران شبه ده. دې طرف ته چې بیا مونږ راتاویږو دا یوه ونه ولاړه ده، په دې ټایم کې دا شنه ده او دا ونه چې کوم دی نو دا د شهتوت ونه ده او دا د شهتوت دا ونې چې دا دغه چې کوم دی نو دانې غورځېدلې دي شهتوت او بیدانه. دا مشکل ده که د پښتنو زمونږ د وس ماشومان چې کوم دی نو دا پیژني، خو دا ډېر نایاب څیز دی ځکه چې دا اوس ډېر کم میلاویږي او دا مخکې د پښتنو په ډاګونو کې به ولاړو، کم ډاګونه چې په کلو کې چې کوم دی نو خلکو استعمالول د ناستې لپاره، خو اوس ډاګونه ختم دي او دا شهتوت ډېر دوایي بوټی دی. دغه ونه ده د توت شانته. دا زموږ د کور نه چې کوم دی نو بهر ولاړه ده د شهتوت ونه. هلاندې چې کوم دی نو شهتوتان راغورځېدلي دي او اوس په مخ کې باندې مونږ ځو دغه قبلې سایډ ته. بیا تاسو ته ښایو چې یاره په باران کې شینکی چې کوم دی د دې څومره خوند دی. دا د پیازو فصل چې په خپل ځای باندې چې کوم دی د خپل شینکي یو نظاره ورکوي. دا پیاز دي او بیا دغه شانته دغه زموږ چمګاون او ورسره دغه کورونه دي. دا پکې دا شړشم چې کوم دی نو ګل دي او دلته شړشمه ګلونه ختم شوي دي په عام روټین کې، خو دا وروسته کرلی شوي دي. نو د دې شړشمو د ګل په دې وخت کې خپل خوند دی. انتهایي صفا ماحول د باران په وجه باندې پیش کوي. بیا که دغلته مونږ وګورو دغه مخامخ دغه جنګو کلی ښکاري او په لارو کې ورسره چې کوم دی نو شین فصل دی. دغه طرف ته چې کوم دی دا بیا د تازه ګرام کلی دی او ورسره چې کوم دی نو دا د اسبن خوړ دی چې اوبه پکې راغلي دي. دغه تاسو ته په نظر راځي، خو د اسکیویشن د وجې نه د بدقسمتۍ نه دا خوړ دومره جوړ شوی دی چې مخکې به په دې کې په هر ځای کې لار وه، خلک به چې کوم دی نو پرې پورې وتل. اوس هغه لارې ختمې شوي دي، خټان جوړ شوي دي ډېر غټ غټ، انتهایي جوړ شوی دی او هغه ځای کې که تاسو ګورئ
نو بیا دغه خامپور سایډ دی مخامخ ورسره دی هغلته بیا دا چې راتاو شي نو هسبند دی خو چونکې لړه ده پې ښکاري نه او دا د بېګاني باران په وجه باندې چې کوم دی دا خوړ د هسبند راغلی دی او دغه لاندې تاسو ګورئ بهیږي نو دا هغه شینکې او هغه د شینکي خونو چې کوم دلته اوس ونو هم لږې لږې پاڼې شروع کړي دي او تاسو ته مونږ وښو باران ډېر تیز وریږي باران چې کوم دی نو دا د ځمکې آبادي ده د الله تعالی رحمت دی او سږ کال هسې هم بارانونه چې دی نو هغه ډېر په وخت او ډېر ښایسته وشو او چې د دې په نتیجه کې کم فصل وشي نو الله تعالی دې کړي چې هغه زمونږ د دې قام زمونږ د خلکو د محنت او د خوارۍ چې کومه نتیجه ده چې هغه د دې روزي شي او په قلاره باندې چې کوم دی نو وخوري آمین